شروع کوم د الله د لوی نوم نه چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. د بیټک ټي وي ډېرو ګرانو قدرمندو لیدونکو او خوږو اورېدونکو، ستاسو کوربه حمزوي یوسفزی د تېر په څېر یو وارې بیا تاسو ته مخاطب یم، او د یو نوي پروګرام سره، د یو نوې خپرونې سره. په کومه خپرونه کې چې موږ سره د سوات د سیمې یو ډېره ځلنده فکر، یو ډېر داسې سوچ، چا چې هر چرته پښتنو ته که هغه په هر هیواد کې دي د پښتو پښتونولۍ غږ یې رسولی دی، د پښتو شعر یې رسولی دی. موږ یې د بیټک ټي وي د خوا ډېره زیاته مننه کوو چې هغه یې په دې مصروفه ژوند کې هم وخت وباسه او موږ سره سوابۍ ته راغلل، دلته یې تشریف راوړو. د هغه یې د ټولو ډېره زیاته مننه کوو، او هغوی ته د بیټک ټي وي سټوډیو ته په راتګ پخې راغلې او هرکلی وو. د چا تعارف چې ما وکړو نو هغه تاسو ته د هغوی د سحرې نه تاسو ته معلومه ده. د دې پښتون وطن داسې فکر، د پښتو د شعر یو پیژندنې نامه چې په لږ وخت کې ډېر مقبولیت پیدا کړ، د ځوانانو، د پیغلو، د مشرانو په خولو باندې د هغوی دغه شعر بیا بیا به تاسو اورېدلی وي چې زه هسې په زړه سوری سوری یم، یو دې پکې بل وکړي ودی کی. نو دا تاسو او دا ستاسو نوره احساس، تاسو ډېره زیاته مننه کوو چې سوابۍ ته راغلئ، بیا د بیټک ټي وي دفتر ته راغلئ. نو څه تاسو رات به راسره شریک وئ؟ ډېره زیاته مننه ستاسو هم کوو. عموما خو د شعر په حواله ستاسو پیژندلو ده، نو د شعر ته ستاسو بلا دغه مرکې هم خلکو کتلي دي، اورېدلي دي. سوابۍ ته راغلئ، څنګه مصروفیات مو دي سوابۍ کې؟ کومو کومو پروګرامونو ته انوایټ شوي یې یا بلنه درغلې ده چې هغې ته به ځئ او بیا دغه حواله ته راته ووایئ؟ زه خو راغلی یم هلته سوابۍ کې نو ډېره مننه کوو. د پاکستان نه بهر کوم کوم ملکونو ته تللی یې؟ هغه یو ځل د زرسانګې بیبي سره مرکه کوي، هغه ورته وایي چې د بهر مو کومو کومو هیوادونو ته سفر کړی دی. هغه ورته وایي چې پېښور ته تللی یم، مردان ته تللی یم، سوات ته تللی یم. نو داسې کیسه خو نه ده که نه په پاکستان کې خو ګرځېدلی یې؟ سمه ده. مینوال چې تاسو دا وخت اوري، تاسو ته به غوږ غوږ وي چې د نوره احساس نه به نوي کوم احساسات د شعر په ژبه اورو، هغوی ته به څه ویل غواړئ؟ بلکل بیټک ټي وي دغه مینوالو ته به غزل ډالۍ کړم. ارشاد: که پېښور دی که ننګرهار دی، که پېښور دی که ننګرهار دی، یو مې ښایست دی بل مې سینګار دی. پښتون وطن مې څومره ښایسته دی یاره، پښتون وطن مې څومره ښایسته دی یاره، که سوات دی که کندهار دی. ډېر ښه، ډېر ښه. کله به لر ځم کله به بر ځم، کله ډېر ښه، ډېر ښه. خپله مې خاوره خپل مې اختیار. تورخم کلاو کې ځم ننګرهار ته، تورخم کلاو کې ځم ننګرهار ته، د بابا جان مې هلته مزار دی. ډېر ښه، ډېر ښه. ستا احساس یم ته را یادېږي، ستا احساس یم ته را یادېږي، په تا پسې مې زړګی بیمار دی. ډېر ښه، ډېر ښه. زموږ یو تکړه ملګری تاریخ مشال وای چې کل کائنات کی ګرځي، کل کائنات کی ګرځي، سړی چې سوات کی ګرځي، او دس په مین وکړي بیا په جومات کی ګرځي، او په ما خو سر ښکلي یا په ملاقات کی ګرځي. نو د سوات او د شعر ډېره نږدې اړیکه ده یا تعلق دی چې چاته د سوات ذکر کیږي نو د ښایست او د ښکلا د شعر او د سندرې ذکر کیږي. آیا په سوات کې اوس هم حالات داسې دي چې هلته سندرې عامې دي، شعر عام دی، خلک د ازادۍ او د خوشحالۍ ژوند تېروي؟ بلکل، سوات کې هم خلک هغه شان امن پرست خلک دی، ژوند خوښوي، مینه خوښوي، سندره خوښوي، ټپه. تا ته خو داسې، ته خو په دې پښتون وطن کې ګرځې
داسې څه مسائل یا مشکلات د پښتنو په وطن کې خو ضروري ده چې به وي چې د یو ښځې دپاره د یو جینۍ دپاره داسې شعر طرف ته راتلل تا به د څومره مشکلاتو نه راتېره شوې. بالکل، اوله کې هر یو انسان د مشکلاتو نه راوځي نو الو هغه یو مقام ته رسمي. نو داسې اول کې ما ته هم ډېرې زیاتې ستونزې وې، خو اوس شکر الحمدلله اوس ماته څه مشکلات نشته. ډېر ښه، خوشحالۍ خبره ده. مونږ به دغه هیله لرو چې په راروان وخت کې هم تاسو داسې د سیالۍ ژوند تیر کړئ، د پښتنو یو مؤثره آواز جوړ شي، د پیغلو د کم چې زمونږ میرمنې دي د هغې د حقونو د هغې د خیر او د ښېګڼې یو آواز جوړ شي. زه په اخیر کې به د بیټک ټي وي په شیشه باندې څه پیغام یا څه میسج ورکول غواړي؟ بس بیټک ټي وي مینهوالو ته به دغه پیغام ورکوم چې ژوند ښکلی دی، ژوند ښه تېر کړئ، د چا بده مه خوښوئ. تاسو چې کله هم د چا بده خوښه کوئ نو نن سبا داسې وخت دی چې پخوا به آخرت وه، دا نن سبا په دنیا وځي. نو چا ته په زړه کې بغض مه ساتئ، بس ژوند ښکلی دی، ښکلی تېر کوئ، دا دوه ورځې ژوند دی، دا بیا بیا نه. ډېره زیاته مننه ستاسو کوو. تاسو واورېدې د دغه پیغلې نوره احساس، احساسات مو د خبرو د لارې د شعر په شکل کې واورېدل. زه ستاسو قربا د لایق زاده لایق صاحب په دغه شعرونو باندې به ستاسو نه اجازت غواړم چې هیڅ نه پوهېږم چې سبب د کړېدو مې څه دی، هیڅ نه پوهېږم چې سبب د کړېدو مې څه دی. ما خو مېږې هم چېرته ژوند کې ازار کړی نه دی، لکه چې تا پسې مې دواړه سترګې سپینې شولې، دومره په ژوند کې ما د چا انتظار کړی نه دی. او نن یې ویل زما لایقه خفه کېږي به نه، نن یې ویل زما لایقه خفه کېږي به نه، ما په مین سړي د اوسه اعتبار کړی نه دی. هم د دغې سره خپل قربا حمزوي یوسفزي اجازت ورکوي د راتلونکي یوې بلې خپرونې پورې. د لوی الله په امان.